که در مونږ کتونکو نن د لنډ کوتل پرس کلب د چکم الیکشن کمیټیو د چیرمن هم ټاکلې ده نو دنه به د الیکشن په حواله سره معلومات کوو د پرس کلب په حواله سره به معلومات کوو شروع کوم په نامه لچ ډیر بخون کا مهربان ذات ہے السلام علیکم قدرمنو کتونکو د خیبر لس په شیشه باندې پروگرام دی د وطن رنگونه ز دا وخت موجود یم ضلع خیبر لنډی کوتل پرسلب کې قدرمنو کتونکو لګ څنګه تاسو ته پته ای چې ملک په ټوله نړۍ کې الیکشن کیږي هغه کا ایم این ای وی کا ایم پی ای یو کا بلدیتی الیکشن وی خو دلته په چکم په لنډی کوتل پرسلب کې چکم صحافیانو چکم الیکشن کیږي دا د نور الیکشن نه لګ بدل وی ځکه چې د پرسلب چکم صدر ټاکلی کیږي هغه شرط پکې دی چې هغه به هغه صحافی ووټ پول کوي چکم د پرسلب ممبر وی بهر نه چکم کس وی هغه پکې ووټ نشي اچولی لږ اکثر له مونږ ته دا خبرې کوي چې دا مونږ به پسې ووټ واچوو خو دا یو داسې ووټ وی چې هغه چې دی صرف د پرسلب ممبر پکې ووټ اچولی شي که درمنو کتونکو نن سالانه چې کوم 2023 چې کوم صدارت ټاکنې شوري دي په دا کې مونږ مختلف کسانو نه به انټرویو اخلو تاسو مونږ سره پاتې شو نن د لنډ کوتل پرسلب چې کوم سالانه الیکشن دی ته دغه په کوم نظر ګوري جی بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو اول خو زه تاسو شکریا ده کوم اصل کې د جمهوریت د حسن دی انتخابات انتهایی لکه دا د جمهوریت حسن دی او دغه شی مونږ اپریشیټ کوو لکه کوم ځای کې چې ډکټیټرشپ وي په کوم ځای کې چې بادشاهت وي پوه شوې نو هلته ادارې او دا تباهۍ طرف ته روان دي چې په کوم ځای کې جمهوري نظام وي جمهوري خلک وي په الیکشن باندې یقین ساتي نو هلته د عهدو او د چې دی د ذمهوارۍ احساس کیږي ځکه چې هغه سره ټایم ډېر کم وي بادشاهت کې خو لا متناهي ټایم وي پوه شوې په ډکټیټرشپ کې په مارشل لا کې په دغو کې خو ټیمونه ډېر وي پوه شوې نو هغه د خپلې مرضۍ مالک وي په الیکشن کې په جمهوري نظام کې بیا په دغسې چې کوم د اوس پریس کلب د خلکو چې کوم ووټ دی د کوم الیکشن دی دا مونږ اپریشیټ کوو او ډېر ښه نظر ورته ګورو قدرمنو کتونکو دا وخت ما سره موجود دی د لنډ کوتل روزنامه نیبات نماینده سودیر احمد افریدی قدرمنو کتونکو د خدمات خو ډېر زیاتی او ځکه هر څومره که صحافت د لیارې یو که نورې مقامي خدمات نو ډېر زیاتی یو که په شمار کوم نو دا به پروګرام ډېر زیات اوږد شي سرجی دلته سالانه الیکشن کیږي او صدر ټاکل کیږي او دلته مونږ ون کتل صدرانم دی چې که زه دا ګله بیا زه سلیکټ شوم نو زه به انشاءالله چې پرس کلب له یو پراپر یو ښه وجود ورکم لکه مطلب اوس مونږ پرایویټ بلډینګ کې یو نو دغه نه مخکې خو هم دا الیکشن تیر شوی ویلې دا کارونه ونه شول داسې په الیکشن په ټیم کې خو وعده کیږي دغه نمایندګانو په شکل کې او بیا مطلب بیا وروسته نه وي نو ته دغه ته په کوم نظر ګورې نورلامین بھائی ڈیرا مننا بنیادی خبر ادا چې دا یو کال دعا درې نشي چې دا د پریس کلب د کنسټرکشن لپاره د خپل پریس کلب د تعمیر لپاره حالې ځلې روانې بلکې دا ډیر وخت نه روان دي تقریبا چې لس دولس کاله وشول چې په دغه شي کې مونږ کوششونه کوو خو د بعد مرغه د مونږ پریس کلب اکثر د سیاست ښکار کیږي چونکه دلته کې چې کوم منتخب خلک دي هغه د یو پارټۍ یو سوچ او فکر سره تعلق نه لري نو د کریډیټ هم یو وجه ده د کریډیټ اخستو په نتیجه کې د مونږ پریس کلب الته کې د تاخیر شکار شي دویمه خبره دا چې دا کې بالکل شک نشته چې د مونږ د پریس کلب ملګرو دغه پر هغه نتیجه خیز یا مدا چې مخلصانه هغه سي کوششونه نه کړي چې ټول ته په یو پیش او یو سټرګل کې بالکل داسې چند ملګری راشي یا په کیبینټ کې راشي یا داسې ملګری وي داسې ملګری شته چې هغه سټرګل کوي خو د دغه پر ډیر په منظم انداز کې او مسلسل کوشش وکړ دی او چې پریس کلب نه دغه ځای کې خو لکان دی کریا بلڈنگ دا اخراجات پورا کې دل هم ډیر مشکل دی بل لوکیشن دا سې کنه چې دلته ډیر تنگ او لاند زوی دی پریس کلب خو یو کمیونټی سنټر دی ا
عمران شینواری چې د لندیکو تل پرسلب صدارت چوکې ته هم د ویلاړ دی ودنه به تفصیلی معلومات اخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام نور لامین بی تاسو ډیره مهرباني د وخت را کولو. عمران شینواری تاسو خو مخکم تاسو یو ځل صدر ټاکلی شوی وو یو ځل بیا راغلو څه نظر لري د الیکشن په حواله سره د صدر چوکې په حواله سره؟ نور لامین بھائی یقینا چې لنډی کوتل پریس کلب چې دا په بارډر پروت دی، انټرنیشنل بارډر پروت دی، د مشرانه او صدارت چې ډیر ګران کار دی. خو د بدقسمتۍ نه زموږ دلته خپل بلډینګ نشته، موږ اوس هم په دغه رینټ بلډینګ کې چې دی دغه الیکشن لړاوو. که تاسو وګورئ تیر څو کلونه موږ دلته دا الیکشن وکړو، په ټولو قبایلي سیمو کې به سرکاري پریس کلبونه جوړ شوي واحد چې دی لنډی کوتل چې انټرنیشنل بارډر باندې دی دلته پریس کلب نشته. انشاءالله چې تیر کال کې چې کوم وخت زه صدر وم ما ټول منډه ترله کوشش پریس کلب پسې و، خو د بده مرغه څه رکاوټونه پکې راغله. سی ان ډبلیو له موږ فنډ هم راوړ، ځمکه هم شوې، ورته شوي، خو بیا هم پکې څه رکاوټونه راغله، بیا څه حکومت څه داسې مسالې راغلې چې هغه فنډ چې و موږ نلیب شو. که چیرې دا پیره انشاءالله زه صدر راغله ما فوکس به دي چې زه ځان له خپل دلته د ملګرو دپاره او د علاقې دپاره یو ښایسته بلډینګ سرکاري بلډینګ جوړ کړم. بالکل سر جی، دا په دغه پریس کلب کې څومره ستاسو سره رجسټر صحافیان دي؟ موږ سره 35 رجسٹر صحافیان دي دلته چې کوم ممبرز دي دي او همدغه 35 ممبرانو ته د اوټ حق حاصل دی. خو که موږ ګورو په پېښور یونیورسټي کې که وګورو د اول دلته چې کله زه راغلم خلیل او یو څو ملګري نورو چې صحافت هم شروع کړو ډېر کم تعداد کې، اوس چې وګورو موږ 35 موږ رجسٹر یو، خو دې نه علاوه نور هم صحافیان شته دی چې کار کوي. که موږ جرنلزم یونیورسټي وګورو د دې سیمې زموږ د علاقې ډېر خلک چې دي هغه جرنلزم کوي، نو را روان وخت کې موږ ته د پریس کلب ضرورت دی دپاره هم دی، چونکې موږ سره دلته ځای چې دی نشته دی پریس کلب جوړ شي. نو دا تعداد زه ګڼم چې سلو ته رسېده شي. څومره کسان ستاسو سره په چې کوم صدر چوکۍ و هغه ته تاسو ته مخالف څومره کسان ستاسو سره ولاړ دي؟ دوه کسان نور دي، یو شارحمان شینواری دی، یو خلیل جبران افریدی دی. دواړه ښایسته صحافیان دي، تکړه صحافیان دي. څه نظر لري چې کامیابی به څو فیصده حاصله کړي؟ نو به ګټې په نیت راوتلی یم، انشاءالله چې ګټم، انشاءالله چې ګټم به یې د ملګرو په تاون. دا راته وایي چې دلته په لنډ چې تاسو کوم لنډی کوتل پریس کلب دی نوي صحافیان چې کوم دي هغه ستاسو سره راغلي دي یا ستاسو سره ممبرشپ په حوالې سره تاسو ته لیټرې جمع کړي؟ یو دوه کسان دي هغه موږ ته اپلای کړی، چونکه موږ خو د آئین یو دستور د لاندې دلته ژوند تېرو او آئین کې هغه لپاره واضحه پالیسي ده چې آئین په هغه په آئین باندې پوره کېږي. انشاءالله چې تیر کال کې به موږ هغه لپاره کمیټې جوړو او هغه کمیټې به ولې ممبرشپ ورکوي انشاءالله. چې قدرمنو کتونکو د سابقه د آج اخبار نمائنده جنید افریدی ستاسو وینو چې دای هم ووټ پول کېدلو لاره غلې تاسو ګورو د سره چې کوم تر ځمن دی هغه بالکل د ملاتړ دی او دای به اوس جنید افریدی چې دای ووټ پول کوي. قدرمنو کتونکو دا وخت موږ په لنډی کوتل پریس کلب کې موجود یو. دا پریس کلب بالکل د ګلدستې په شان د صحافیانو نه ډک دی. مختلف صحافیان به تاسو سره معرفي کوو. دا وخت موږ سره شارحمان شینواری را سره موجود دی چې هیڅ تعارف محتاج نه دی. دی په خپله هم د صدارت چوکۍ ته کاغذونه جمع کړي. دنه به دا پوښتنه کوو چې دی خو زمینبر اوس هم دی او پاتې شوی هم دی، اول ځل یې د کاغذونه جمع کړل، څه نظر لري؟ جی بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ناول خو ستاسو ډیره شکریہ او ډیره مننه. د ملګرو په مشوره سره زه چې د صدارت امیدوار یم او دلته ډیرې داسې مسالې وي چې موږ دا خواهش وو چې انشاءالله د ملګرو لپاره د ملګري مال یو ځل مکاراکا او چانس راکا، نو انشاءالله د دوی په توقعاتو باندې به پوره پوره موږ اخګو او زه به دا مسالې چې انشاءالله به تور چیلنج دا حل کړم. جی بالکل. که دلته تاسو سره په مخالف کې موږ ګورو خلیل جبران دی او عمران دی، نو هغه خو هم ډېر سینیئر صحافیان دي، نو هغه په موجودګۍ کې تاسو ودرېدل دا ته څه دغته ته په کوم نظر ګورې؟ دا خو جمهوری عمل دی ورور، هر سړي ته دا حق حاصل دی چې هغه الیکشن لړه او که صدارت عہده باندې په جیس یا په نورو عہدو باندې هغه ودرېږي. او پاتې شوه د سینیئر خبره، هغه موږ ته سینیئر دی، محترم دی، خو الحمدلله ما سره چې کوم د ملګرو تعاون حاصل دی او کوم هغه دوی را کړی، نو انشاءالله چې جد چې دی دا به زموږ په الله دې وکړي چې ستاسو کوم سوچ فکر دی چې صدارت چوکۍ ستاسو حاصله کړو. او که ته چېرته د لنډی کوتل پریس کلب صدر جوړ شوي اول ټاسک به دې شي؟
ټول نه اول بزه لندکوتل پریس کلب تعمیر باندې به ماټاس کی ځکه چې اوس هم په دې وخت کې مونږ د لندکوتل په کرایه بلډینګ کې وسګو او دا ډېر زیاته افسوس خبره ده زما پړم به دا کوشش ان شاء الله د خپل ممبرز ملګرو د تعاون په ذریعہ سره چې دا مونږ پریس کلب شه دا جوړ شي شکریا وش قدرمنو کتونکو دا وخت مو سره د ایکسپریس نیوز نمائنده ابوذر افریدی را سره موجود دی قدرمنو کتونکو د هیڅ تاریخ محتاج نه ځکه چې د خپل علاقې هر کې په هر ډګر باندې د خدمات کړي او نن موږ تاسو سره ځکه معرفي کوو چې چونکه نن د الیکشن کېږي د لندکوتل پریس کلب د څه نظر لري جی ته به څه خیالات را سره شریکې بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول خو ستاسو مننه دا الیکشن هر سال پشان ټول قبایلی سیمو پشان باندې دلتم په لندکوتل کې یو جمهوری عمل تر سره کیږي هر سال او دا ظلم زو د الیکشن کمیټه ډیره شکریا ده کوم چې ډیر زبردست انداز کې دا الیکشن منعقد کړی دی بیا ور سره د 13 کلو په شان دا ځل ټول سیاسي سماجی مذهبي خلک هم دلته مونږ راځي او مونږ دا الیکشن پروسس ګوري دا الیکشن صرف د پریس کلب الیکشن نه دی دا د قبایلی علاقو یو اواز د یو جمهوری عمل دی چې دنیا ته وخول دی او دا ځل چې کوم کاندیډیټ ودرېدلی دا درې وړم ښه قابل خلک دي سینیئر تنان دي امید دی چې د لندکوتل پریس کلب کومې محرومۍ دي هغو کې به ښه بھرپور هغو کار کا او خپل کوم منشورونه دي په منشور باندې به عمل کا او دلته چې کوم صحافیانو ته تکلیف دی پریس کلب نشوالی دی اکریډیشن کارډ دی ورسره میډیکل انشورنس دی ډېرې مسلې دي چې دوی کار مخکې پکړی ان شاء الله چې دا ځل بیا منتخب شي نو دا کارونه به سر ته رسوي سوچ باندې چې کوم درې صحافیان دي خلیل دی عمران شینواری او شرحمان دی په دغو درېو کې تا سوچ په نظر چې کوم غوره دی چې دا به وټاکلې شي کوم یو به وي یاره ما په خیال کې کوم کنه ټوله مونږ وروڼه دي مونږ خپل دي دغه دي خو ما خیال دا دی چې خلیل جبران چې وټاکل شي ځکه ښه دی خلیل جبران خوله وارن دی او ډېر اده پرې رسېدلی سړی دی چې دا ډېره د خوشحالۍ خبرو مونږ بار بار په دغه انټرویوز کې ویل چې لندکوتل پریس کلب ته دا اعزاز حاصل دی چې د انجمن تاجران لندکوتل الیکشن چې کله کیږي نو د دوی په زیر سرپرستۍ باندې کیږي دغه نه دا پته لګیږي چې لندکوتل پریس کلب په جمهوري انداز باندې څومره مضبوط دی چې د نورو ادارې مدد چې فعال ساتل غواړي قدرمنو کتونکو دا وخت ما سره د لندکوتل د سیمې سینیئر صحافي راحت شینواری چې د هیڅ تعارف محتاج نه یې تاسو په سوشل میډیا په پرنټ میډیا الکترونیک میډیا په هر پلیټ فارم باندې تاسو کتلې اول خو نور لامین افریدی تاسو سایم افریدی تاسو خیبر ولس ټول مینوالو ته سلامونه کوم ډیره مننه دا سدا چې الیکشن ظاهر خبره ده هغه په کار دی چې یو غیر جانبدار کسی وکړي نو ټول ملګرو وی چې ته بس مونږ ته باندې بسم الله کوو غیر جانبدار یې او بس چیرمین به کړو مننه کوم ټولو خپل عمل دی جمهوریت ضروری دی صحافیان تا ته پته ده خپل هم ته رپورټنګ کوي چې تر څو صحافیانو کې به خپل جمهوریت نه وي راغلی نو هغه نور جمهوریت باندې نه تنقید کړی شي او نه پې کار کړی شي نو هر کال په درسته نړۍ کې او په پاکستان کې صحافیان اوټونه کېږي چې لندکوتل پریس کلب اوټونه هم روان دي لږ به وایم نظام مونږ لږ دا پرې تبدیلۍ راوستې مخکې بل ته مین ول طریقې ته راوټنګ کېدو من پسند امیدوار ته به ټک کېدو دا پرې مونږ سټینډرډ آپریټنګ پروسیجرز راوسته چې کوم ایس او پیز ورته یې موهر هم جوړ کړ شفافیت هم پرې راوسته بیلټ پیپر لم کلرز ورکړه یو پینک کلر دی یو داسې لایټ غوندې کلر دی یو صدر دپاره یو جیس دپاره چې په کاؤنټنګ کې هم آسان وي په ریکاؤنټنګ کې هم آسان وي او په کمپایلیشن کې هم آسان وي دا هم تبدیلۍ پکې راوستې تاسو ټول ګورئ الحمدلله شفاف طریقې سره عمل روان دی بالکل ټوټلي ټرانسپیرنټ دی څومره وټونه پول شول ټوټل مونږ سره 36 وټونه دي مونږ یو ملګری چې دی وحید افریدی اوس هم ګوري کراچۍ کې دی هغه ایکسکیوز وکړ چې ذاتي دوره باندې تللی هغه نه راځي 35 وټونه دي او 35 کې مونږ 33 وټ پور شوي دي انتظار کوو دوه ملګري هغه چې راشي هغه به موټ پول کا اوسې خو 9-3 ټایمنګ خو چونکه بیا ضابطه اخلاق دی چې کله ووټر سټول مکمل شي نو سمدستي به شمیره شروع کړي او انشاءالله رزلټ به په لږو شعبو کې راشي بالکل مونږ دا کتلی سوسته کا پته راحت شینواری د نوې چې کوم ممبرشپ کېږي داسې صحافیان شته دی چې هغه باقاعده ښه ویریفایډ وي ډیګري هولډر وي
خو هغه ته شته شته د پریس کلب نه ممبرشپ نه ملو شوی نو ته دغه په کوم نظر ګوري دا سیدا چې وختي هم یو ملګری دا پښتنه وکړه هغه کارپوه او قانوندانو ما ورته ویل چې وسخه لندی کوتل پریس کلب کې دا خبره اورو پاتې نشو ځکه چې لندی کوتل پریس کلب خپل آئین جوړ شو او آئین کې خپل تقاضی وی هغه تقاضی ک کوم یو هم صحافی پوره کوي نو ایسو کې نشي بندولای نوی کابینټ سره څه تعلق ته څه اختیار دی چې کله نوی کابینټ څنګه هغه واخلي حلف نو هغه فوري توګه باندې الیکشن کمیټي نو ممبرشپ کمیټي جوړي الیکشن کمیټه کردار به ختم شي او ممبرشپ کمیټي ته لندی کوتل آئین مطابق چې کوم یو جرنالیست هغه کرایټیریا پوره کوي نو بالکل د درخواستو ته جمع کوي کمیټي به فیصله کوي او صرف کمیټي ځانله فیصله نه کمیټي به بیا ریکمنډیشن ورکوي جنرال باډی لا نو څوک هم نه پاتې کوي چې آئینی تقاضی پوره کوي خو ضروری دا چې کوم یو هم خواهشمند وي که هرې سیمې سره وي باید چې لندی کوتل پریس کلب آئین وګوري هغه تقاضی پوره کا بیا راشي هغه تقاضو نه بعد که چاته میلاو نه شو نو هغه بیا حق دی چې هغه ګیله م وکړه هغه خواسته م وکړه بل چاله م لاړ شي خو ځینې کسان زه وینم چې لندی کوتل پریس کلب آئین یې کتلی نه دی او ځان نه پوسټونه کوي نو دا ښه خبره نه ده فوري توګه باندې به نوی کیبینټ چې دی الیکشن ممبرشپ کمیټي تشکیل کړي تاسو ټولو سره رابطه کولی شئ فارم ته والی او خپل ډاکومنټس او هغه ورسره جمع کړئ بالکل دلته د بلډینګ په حوالې سره دلته موږ صدرانو نه پښتنو کې هر یو یې چې زه انتخاب ما وشي نو انشاءالله چې زه به ما په فرسټ پرایورټي کې بدای چې زه به مطلب یو خپل وجود ور کم لګم مطلب دی چې اوس موږ پرایویټ بلډینګ کې یو ایکسپینسز ډېر زیات دي نو دغه نه مخکې خو الیکشن شوی و کنه نو د څه له دغه ورته حق میلاو نه شو آیا حکومتي چارواکو طرف نه ورته نه میلاویږي کنه د دغه نمائندګان چې کوم صدر ټاکلې کېږي دا کمزوري وي صدرانو ټول هم کار کړی صدرانو قصور نشته ځکه چې صدرانو کارکردګي به هلته زیرو وای چې کله فنډنګ نشوای ټینډر نشوای کوټیشنز نشوای او ورسره نامینیشنز نشوای نو دا درې واړه سیزونه ټولو صدرانو په نگرانۍ کې وشو او موږ فنډ چې دی دا ډېر مینیمم اماؤنټ شروع اوس الحمدلله 2 کروڑ نه پلس شو په منځ کې رکاوټ موږ سره لږ ډېر مالک مکانو ځکه چې هغې سره موږ عدالت کې کیس روانو الحمدلله هغه هم ته وګټلو خو زه به دا ووایم چې دا ډیپارټمنټ ډېره زیاته کمزوري ده چا سره چې دا کار دی سی این ډبلیو ډیپارټمنټ دی کمیونیکیشن اینډ ورکس نو هغه باید چې تا ته ټینډر هم شوی تا ته کوټ فیصله هم ده نو هغې نه بعد هم چې ټیکهدار کار نه شروع کړي دا هغو کمزوري ده خو زه بیا هم دا یقین لرم چې نوی کیبینټ چې راشي یا خپل چې کوم کوششونه وي هغه له به دوام ورکا او باید چې لندی کوتل پریس کلب خپل باندې جوړ شي کته وګوره موږ سره کرای بلډینګ دی دا ټول سیزون موږ په خواست باندې خلکو نه اخلو خلکو ناستې پاستې ځای نشته دی نو چې کله موږ پریس کلب جوړ شي موږ دا انتخابات شي نور به هم دوم دا سره یو خلک به نورم فسیلیټیټ کړي قدرمنو کتونکو ویډیو به ستاسو کتل وي لکه څنګه ستاسو ته پته وي چې هر الیکشن کېږي نو دغه په شان د لنډی کوتل پریس کلب بلکې د ټولو پریس کلبو الیکشن کېږي نو موږ چې څومره صحافیان ملګري وو هغه روران وو موږ ستاسو سره وخت په وخت باندې معرفي کړل او ستاسو به ډېر معلومات ترلاسه شوي قدرمنو کتونکو دا وخت د ما پروګرام پای ته رسي تاسو ویل کو خپل رور له اجازه هر چېرته چې مو د خپل ځان ډېر خیال ساتو د الله په امان